وبل ځای کې دا کنه بل کې ما ډاکټر زه سبانه خو به واچو ما شاء الله سم مزه سره کوي وي ډاکټر هغه سم خو ښه شوی دا کنه سره خو الله یې سپین ما خو شروع کوي څه شروع کوي خجور په کار دي جلسې دي پر دي دي کامرس او دي سیاست او دي هغه دوستانو شاید انوارم سپورټ کوي خپل پروډکټ سپورټ کوي ټول ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ کوي شاید انوار دا خبره کړي وای خپل وطن آزاد کړي د تورمخو پنجابیانو نه وای ز کامرس انډستریانو راړم هر چا چې سعودي ته مزدوري وکړه سعودي ته ولې غوي پدا کونه کونه غیم اول صابره تارا ولی تا ته خایستا کمپنی جوړو خپل وطن کې درته کمپنی جوړو صابره افغان سرباز دی خوډیر توهین کړي دی یاره ون مخره صابره کنزا ورته کنه چې دې مور کوست توهین کړي دی بے غیرت بچی ازاور کی کا سرباز اور دا خبر ورته کمنډه ز جمعه ته لاړ سه ته دی وخت مزه کا ودلتا منډه زر زر سربازا سرباز ز یو سترګ نه د دې یو سترګ ز په تمامه پښتنو نه ورکوم افرین دا خیره خزه دا د عقل لري وای دا غستا ایمان دی بوجه په ما ګران دا یاره زما مرګری دا زنده باد خزه دا پښتنه خزه دا زنده باد وی افته ماشاءالله در دې خبرونه راوړي ایمان خدي خلای په سر کې جانی خونه هم په سر کوم دا جمرو ته زړونه ورک خلای په سر کې زما سپینې زړګو زما دې ما دا جمرو ته په دینه مې قربان کړ ډاکټر زی اپریدي پښتنو خپل وطن جوړ کړ مرګ پاکستان سره کیږي غین په افغانستان کې غین په پاکستان کې وخې خپل ځان ته آزاد وطن جوړ کړي لکه نر غونته بدمعاشي پکې کوي سلور ګلنا سلور ګلنا ورونو زما خبرونو ډبل ټیپ چې په څه صابر یو خوستا په دا ډبل ټیپ کې درو او خوستانو د وې ماته مغه ته ما خبره واوري پښتنو ما افغانستان سره یو ځای کېږي په دې چې افغانستان کې په جنکیانو مکتبونه باندې تاسو په خپل خواندو میاندو درس وایي تاسو د سبق خانه کې مو پنجابی سره جمعږي خپل لکه د نر غونته ځان ته داسې خاسته د ګل غونته هوا جوړ کړي او ورته وای ورته بره به افغان وغیم لاندې به پنجابی وغیم ورته زه په خپل ځان کې بچایي هم بچایي هاي شاباسي پنه افغانستان غین ورته په افغانستان کې مخم غین په پنجابی کې مخم غین په بلوچی کې مخم ورته نر غونته مخپلې واد د دادې ما غرونه دي دا دې باندې فلورونو دي نکونو وطن دا ورته بالکل پښتونستان جوړې مومندستان جوړې پېښورستان جوړې بس دا وکي دوستانو له پېښور نه خو تاسو ټول سعودي کې مزدوريانو ته ځای خارج ته ځای تاسو یو مثال ورکې پنجابیانو نه ځان خلاص کې او افغانستان طالبانو ته مور ځای غین په طالبانو کې وخه غین په امارت کې وخه خپل مشران شاید انور بم پرزیدنت منظور پښتون بم د اطلاعاتو د نشریات وزیر صابر مومند به مو د ټرکونو د ګڼ په لارو بار یو افغان کې وخه کنه د بغیرته بچای ول د خپل مکتبونه خلاص کالته لارو بار د غین سر زه د لارو بار طرفدار کم په بار کې داسې عقل وای کنه په غین مو جګی لارو بار ور نه سي په غین په افغانستان کې وخه غټه غټه ټیکی دي خپل وطن ځان ته جوړ کړي دا غسه خپل ځان ته خپل حقوق تراوتی دوی به اوس بیا وای چې لارو بار لارو بار ګوره زه تاسو ترونه یو خبره کوم د پریکټیکل خبره زه ګوره ګلونو په سینې يم چې زه زرا سم تا ته دا خبره وکم چې له ګلونو واچوي شیرونو واچوي د پاکستان بیرغ جکم د افغانستان